بخت نن ستاسو د استخبارات او امنیتی سکتور رهبران نه دا چې یوازې دارند دی بلکې هم خاین دی هم غیر مسلکی هم بې جرأته دی تاسو وګوري په خدای ما تفسوز راځي یو وخت به د امنیت ملي رئیس ډاکټر صاحب نجیب غوندې یو شخصیت و تاریخ دی ډاکټر نجیب اوس ماسوم ستانک ځای ناست ځان نسی وړی یو وخت خاط په دې باور و چې عمل بالمثل که کابل سوزی اسلام آباد دی بیخی و سوزی پدا قندار که مخابرات دزگاه آیسای منفجر که 15 میلیون افغانی مرتتاوان ورسیدن خواد پر رهبری که نجیب ناست و دکتر صاحب نجیب ویل پا کراچی که زد چاودن اغوارم یه وفته ورسته دا آیسای پر تاتیسات باندی چاودن اوسو 15 چند تاوان مرتا ورسول 15 چند دکتر نجیب آیسای تا زنگ ولی وی دا کار ما کرده دی خواد کرده دی لاس مترق انگریزان و پلرون و خلاص دا جرات زه په غني کې ولا کوینم چې آی سایت وی زده کار کوم په ټول حکومت کې دا جرات څوک لري استخبارات مسؤلین څه کوي سنه زې سب دوی په څه باندې اخته دی